تر دې وړاندې په برېټانیا کې د ښي اړختون لارې اوس هم نورو ښارونو ته د خپلو لاریونونو د غځولو غږ کوي. د وروستیو تاوتریخوالو کډوال ویرولي، خو په تړاو یې امنیتي تدابیر څه دي؟ وروستی حال په لندن کې زموږ همکار قاسم خان مندوخیل راکوي. مندوخیل صاحب، ستړي مشئ، په خیر راغلی. وضعیت اوس هلته څنګه ښکاري؟ د مظاهرو د دوام تر غږ وروسته یا تظاهراتو لا قوت موندلی او که ورو ورو د خورېدو او آرامېدو په حال کې ښکاري؟ داسې منځنۍ حالت دی، ترنګلی حالت هم دی، ځکه چې اوس همدا اوس د برېټانیا د پولیسو د ملي پولیسو مشر وویل چې یعنی امکانات د دې شته چې بیا په ځینو ښارونو کې بلوي راپورته شي. او تاسو ته معلومه ده چې دغه بلوي په لومړي سر کې له ساوت پورټ ښاره راپورته شوې، خو بیا ورو ورو د ښار ډیرو برخو ته وغځېدې. خو پرون په پلازمینه لندن کې په ډیرو برخو کې بیا هغو خلکو لاریونونه راوایستل چې د هم د کډوالو په ملاتړ کې وو او هم د توکم پالنې پر ضد وو. په دغه کې هم په زرګونو خلکو شرکت وکړ. په لومړي سر کې پلان شوی وو چې 160 لاریونونه به کیږي، خو بیا ټول کال نه دیرس لاریونونه وسو او پولیس چټک عملیات ځکه پیل کړي دي. دوی ته اوسه پورې 500 کسان نیولي او په دې کې 140 تورن کړي دي، او ځینې په چټکۍ سره زندانونو ته بیایي چې هغه خلک چې تاوتریخوالی او بلبوت لمن وایي هغوی وډاروي. د برېټانیا حکومت هم په شخصي توګه د ټولو لاسي وسلو په لرلو بندیز لګولی دی. ما یوه برتانوي کډواله ولیدله چې ویل یې زه بیریږم حتی مارکیټ ته لاړه شم. کډوال څومره ویره احساسوي؟ تاسو ته دوی څه وایي؟ ویره داسې وه چې زموږ له کورونو سره نږدې چې کوم دوکانونه دي، په دې کې اکثره د کډوالو دوکانونه دي. دا واړه واړه مغازي، واړه دوکانونه، لوی مغازي چې دي دا خو اکثره د لوی شرکتونو وي، خو واړه دوکانونه اکثره د کډوالو دي. نو پرون چې کله د لاریونونو غږ وسو په 11 بجې د ښار کې زه وګرځېدم او دوکانونه بند وو. ویره په ټول ښار کې نه، په ټول هیواد کې خورېدلې ده. په برمنګم کې ویره ده، په مانچستر کې هغه ځایونه چې اقلیتونه پکې په ګڼ شمېر کې لټکیان میشت دي، هلته ویره ډېره ده، خاص کار په ښځو کې، ځکه چې ښځې کله چې حجاب اغوندي دوی وایي ویره لري. او خپله یو ملا امام صاحب هم ویلي چې خلک له ویرې جماعتونو ته نه راځي. بله پوښتنه دا ده چې کله ټول پوه شول چې تورن کس کډوالم نه دی، نو دوی بیا هم ولې خپلو تظاهراتو ته دوام ورکوي؟ ستاسو په نظر آیا دا یو سیاسي انګیزه هم لري؟ دا دلته چې کوم سیاسي مناظرې کېږي یا بحثونه کېږي، دوی وایي چې دغه لاوا له ډېره وخته وه، یوازې د ساوت پورټ د درې ماشومانو وژنه چې ده هغې دغه اور ته لکه یو تلی یا لمن وواله. که نوي وایي دلته د کډوالو ضد دغه ټاکنې چې لیبر یا کارګر ګوند ګټلی دي، همدغه هغه موضوع وه چې تیر حکومت د کډوالو موضوع په سمه توګه حل نه کړه. نو دی حکومت ژمنه کړې ده چې وایي دی هیواد ته چې کوم کښتۍ راځي او کډوال پکې راتیریږي دا به بندو. نو دلته د کډوالو موضوع یو له مهمو موضوعګانو څخه ده او ډیره مهمه مسله ده، ځکه چې هر وخت اوس حکومت ډاریږي هم، ځکه چې دغه مسله چې ژر تر ژره دوی هواره کړي. بله، ډیره زیاته مننه کوم مندوخیل صاحب، ستاسو د هر اړخیزو معلوماتو نه. کور ودان.